د مهمو خبرونو سر ټکی. افغانستان کې د امریکایي پوځیانو د دایمي شتون په اړه څرګندونې. سکاټ والکر ویلي امریکایي پوځیان باید په افغانستان کې دایمي شتون ولري. سربستان کې د افغان کډوالو بد وضعیت. افغان پناه غوښتونکي په سربستان کې له ګڼ شمېر ستونزو سره لاس او ګریوان دي. د سوریې په حلب ښار کې د ملکي وګړو کړکېچن وضعیت. بان کی مون په سوریې کې له ټولو خوا غوښتي چې له ملکي وګړو ساتنه وکړي. د ځواکمن رب په نامه سلامونه. تاسې له یک تلویزیون څخه د پښتو خبرې ټولګې لیدونکي یاست. زه خطره هوشمند صفه یمه. امریکایی پوځیان باید په افغانستان کې دایمي شتون ولري. د امریکا د ویسکانسن ایالت والی سکاټ والکر منځنۍ ختیځ ته له یوې اونۍ سفر وروسته هیواد ته د راستونکېدو پر مهال ویلي، نوموړی پر دې باور دی چې امریکایی پوځیان باید د افغانستان په څیر هیوادونو کې دایمي شتون ولري. نوموړي زیاته کړې چې افغانستان کې اوس هم د طالبانو، القاعده شبکې، داعش ډلې او یو شمېر نورو طرح اگر گواه شتون لري. افغان پناه غوښتونکي په سربستان کې له ګڼ شمېر ستونزو سره لاس او ګریوان دي. دویچه ویلا په خپل رپورټ کې ویلي، د افغانستان ګڼ شمېر پناه غوښتونکي چې هیواد یې پریښي څو په اروپا کې امنیت او یا هم کار ولټوي، خو اوس په سربستان کې بند پاتې دي او له ناڅرګند برخلیک سره مخ دي. د کډوالو پر مخ د اروپایي هیوادونو پولو تړل کېدل، د کډوالو او په ځانګړې توګه د افغانستان کډوالو ته یې ډېرې ختیځ کې د پولیسو یو چارواکی ماین چاودنې په پایله کې وژل شوی. ختیځ کې د سرحدي پولیسو چارواکی د نوم نه ښودلو په شرط وایي. د دریم کنډک قومندان ولی جان تیره شپه د کونړ په دانګام ولسوالۍ کې د سړک غاړې ماین چاودنې کې وژل شوی. سرچینه وایي پیښه کې یو کس هم ټپي شوی دی. د ننګرهار ولایت په مومندرې ولسوالۍ کې سلګونه لارۍ چلوونکو په حکومت کې د فساد له امله لاریون کړی او سلګونه لارۍ یې د اعتراض په ډول درولي. لارۍ چلوونکي وایي په پاکستان او افغانستان دواړو هیوادونو کې ترې ناقانوني پیسې اخیستل کیږي او دغه ستونزه یې تر مرکز پورې رسولي، خو تر اوسه کوم اقدام نه دی شوی. دوی وایي په ننګرهار، کندهار، خوست، کندوز، هرات، مزار شریف ولایتونو کې خپلې لارۍ یې درولي او د کار بندیز یې اعلان کړی. اوس من خبره داسې ده چې مونږ باندې ډېرې زیاتې ستونزې دي. په پاکستان کې راسه ډېر ظلم کېږي. فوجیان نه دوه زره یو ځای کې اخلي او دوه زره، خو پکې څلوېښت زره روپۍ مونږ نه یو طرف نه اخلي، څلوېښت زره ده. بلته اصلي مشکل په بارډر باندې رانه ویزه غواړي. مسله خو لکه زیاته چې جدید ده، ترانسپورت پورې جدید ده. د ملي یووالي حکومت پرون په رسمي توګه د ملګرو ملتونو له امنیت شورا وغوښتل چې د حزب اسلامي د مشر ګلبدین حکمتیار نوم دې د دغه بنسټ له تور لیسته وباسي. د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د دغې غوښتنې له مخې تمه کیږي چې د دغه حزب د مشر په ګډون پر حزب اسلامي نړیوال بندیزونه لرې شي. د حزب اسلامي د مرکچي پلاوي مشر وایي چې د دغه سازمان ډیری دایمي غړو ډاډ ورکړي چې له تور نوملاړه د حکمتیار نوم د لرې کولو لپاره مثبته رایه ورکوي. صلح دستور الهی د ملګرو ملتونو له تور لسته د حکمتیار د نوم لرې کول له حزب اسلامي سره د هوکړې د عملي کولو په برخه کې مهم ګام. لومړنی قدم چې د ملي یووالي حکومت پورته کړه. د بهرنیو چارو وزارت د ملګرو ملتونو امنیت شورا څخه د یو لیک په ترڅ کې غوښتي څو په ګلبدین حکمتیار او د حزب اسلامي په نورو مشرانو باندې لګېدلي بندیزونه لرې کړي. افغانستان شورای امنیت ملل متحد قضا شده است که افغانستان از فهرست تعیینات شورای امنیت سازمان ملل متحد خارج شود، با حالی که یادداشت از جانب دولت افغانستان فرستاده شده است.
د ملګرو ملتونو له تور لسته د حکمتیار د نوم لري کول به څه باندې لس ورځې وخت وغواړي. احتمال از اینکه مجموعه پانزدهگانه د حزب اسلامي مرکچی پلاوی وایي هغه احتمال چې ګنې په حزب باندې بندیزونه لرې نه شي صفر ده، او د ملګرو ملتونو امنیت شورا ډیری غړو د دغه حزب له غړو سره په لیدنه کې ډاډ ورکړه چې د دغو بندیزونو د لرې کولو په برخه کې به مثبته رایه ورکړي. امروز تقاضای رسمی دولت جمهوری اسلامی افغانستان جهت رفع تعزیرات بالای حزب اسلامی، اعضا و رهبر مجاهدش و سازمان های زیربط به ویژه شورای امنیت ملل متحد فرستاده شد. آن بله، با اکثریت کشورهای عضو دائمی شورای امنیت ملل متحد هم دولت و هم هیئت حزب اسلامی افغانستان دیدارها داشته و از این آیه اطمینان های لازمی را به دست آورده. د حزب اسلامي غړو د باګرام او څرخی پله له بندخونو څخه د خپلو مشرانو د خلاصون په موخه 1500 کسیز نوملړ هم چمتو کړی. هغه بندیان چې په بیلابیلو پلمو بندیان دي، یک لیست نهایی شده محدود فعلا به دولت سپرده شده که کمتر از 500 نفر است و امیدوار هستیم که انشاءالله تا یکی یا حد اکثر دو هفته آینده تعداد کثیر از اسرای و زندانیان حزب اسلامی افغانستان از قید و زندان رهایی پیدا بکنند. جناب رئیس جمهور دستور دادند که زندانیان مربوط به حزب اسلامی افغانستان و شامل شرایط توافقنامه به اسرع وقت از زندان رها شوند. لکلون رئیسی د حکمتیار نوم د ملګرو ملتونو امنیت شورا او د امریکا په تور لیست کې دی، او امریکا د نوموړي د وژنې او یا هم د نیولو په موخه جایزه هم ټاکلې. د افغانستان حکومت له پاکستان څخه غواړي چې د ترهګرو ملاتړ دې نه کوي. د ولسمشر مرستیال ویاند وایي ترهګر لا هم په پاکستان کې په خوندي توګه ژوند کوي. په دې وروستیو کې د پاکستان د لومړي وزیر سلاکار ویلي چې د افغانستان په حکومت کې یو شمیر کړی د سولې د خبرو پر وړاندې خنډ پیدا کوي. پاکستان او افغانستان لخوا یو بل باندې د تورونو لګولو لوبه په نوي مورد کې ارګ د پاکستان د لومړي وزیر سلاکار د خبرو په اړه جدي غبرګون ښوولی. د ولسمشر مرستیال ویاند ویلي که چیرې پاکستان د سولې په خبرو کې رښتینی وي، باید خپله خاوره کې د ترهګرو پټنځایونه له منځه یوسي. مردم و حکومت افغانستان انتظار ګام های عملی د طرف پاکستان داره. ما از پاکستان سل نمیخواهیم، بلکه خانه عزیزم که روی تعهدات کردن عمل کنه. د پاکستان د لومړي وزیر سلاکار سرتاج عزیز په دې وروستیو کې ویلي چې پاکستان د سولې د خبرو د پیلولو غوښتونکی دی، خو د افغانستان حکومت په اډانه کې ځینې کړۍ د دغې پروسې د ګډوډولو هڅه کوي. زه واقعا نهیله شوم له دې امله چې افغانستان کې ځینې عناصر نه غواړي د افغانستان او پاکستان ترمنځ اړیکې ښې شي، او د دواړو هیوادونو ترمنځ بې باوري له سیاسي لارې حل او فصل شي. دغه عناصر د پاکستان ونډې ته د شک په سترګه ګوري. په همدې حال کې د هند د کورنیو چارو وزیر پاکستان ګواښلی که چیرې پاکستان خپله خاوره کې د ترهګرو ځالې ورکې نه کړي، په لسو برخو به وویشل شي. زه پاکستان ته خبرداری ورکوم چې په هند کې دی د مذاهبو ترمنځ له تفرقې لاس واخلي. پاکستان ته زما خبرداری دا دی که چیرې خپله خاوره کې د ترهګرو ځالې ورکې نه کړي، دغه هیواد به ډېر ژر په لسو برخو وویشل شي. د غرض کې چیرې پاکستان د ترهګرو ډلو د کنټرول وس نه لري، موږ حاضر یو چې مرسته ورسره وکړو. د افغانستان او پاکستان ترمنځ اړیکې د تېر یو کال په ترڅ کې دومره خرابې شوي چې افغانستان د اسلام آباد د 500 میلیون ډالري مرسته ونه منله. او ولسمشر په دې وروستیو کې هند کې وویل چې پاکستان ته به ښه وي چې دغه پیسې د ترهګرو د لمنځه وړلو په برخه کې ولګوي. بل پلو د پاکستان د بهرنیو چارو مرستیال وزیر خبرداری ورکړی که چیرې د افغانستان او هند ترمنځ دوستي د پاکستان پر ضد وي، دغه تړاو به نه یوازې کابل او ډهلي بلکې ټوله سیمه به زیانمنه کړي. د اجرایي ریاست لومړي مرستیال د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي مخنیوي کمپاین پروګرام په پای کې وویل د ښځو د حقونو په برخه کې د بشپړو اطلاعاتو نشتون جدي ستونزه ده، او تر هغو چې دا د ټولنې دا برخه د اسلامي احکامو سره سم له خپلو حقونو خبره نشي، په دې اړه به هڅې اغېزمنې نه وي. له دې سره سم محمد محقق وایي په ځینو بېلګو کې ښځې هم ملامتې دي، ځکه چې د میراث برخه کې ډېرې نرمې دي. نارنجي ټیکري هغه څه چې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د 14 ورځني کمپاین
خکارندوی دی. دلتا راتول شوی چو پدی برخکی لخپلو لسترالونو ووایی. د اجرایی ریاست مرستیال د قانون او سنت لنظره د خزو پر حقونو تینگار کوی. د آینده همچی مجالی صورت میگیرا بهتر است که علمان و از نگاه ادوار تاریخی از نگاه نصوص قرآن و احادیث پیامبر گرامی و همچنان از فرهنگ خوب و اصیل افغانی اولا استقامت و راه را بلد شویم و بالاخره سر تمام ادارات دولتی و خود ما سر خانواده ها سر جامعه مدنی صدا کنیم که تا بالاخره در عملی کردن از او همت کنن. خو محمد محقق وایی چی د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي مخنیوی باید له کوره پیل شي. احترام از طفولیت و از خانواده شروع شوه که پدر مادر دخترای خود احترام کنه. د ښځو چارو وزیره په دې اړه ګیلې هم لري. د بیلګې په ډول ارګ په دې اړه د دوی وړاندیزونو ته پاملرنه نه ده کړې. دا پیشنهاد داشت وزارت امور زنان. این پیشنهادات تنها از وزارت امور زنان نبود، از تمام زنان افغانستان بود. ما خواهش ما همی است که پیشنهادات ما زودتر عملی و به اعلان گذاشته شود. د ښځو چارو وزارت د شمیرو له مخې 80% ښځې په خپل ژوند کې له تاوتریخوالي سره مخ دي، خو 25% ښځو د تاوتریخوالي بیلابیل ډولونه تجربه کړي. 95% ښځې جبري ودونو ته اړیستل شوي او 50% ناویانو له 14 کلونو څخه کم عمرونه لرل. وروستیو کلونو کې ښځو پرمختګونه هم لرل. یو شمیر یې په ملي شورا کې استازیتوب کوي او ځینې یې په حکومت کې په دندو بوختې دي. د بیلګې په ډول دغه ښځه چې د ماسټرۍ زده کړې کوي، د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي د مخنیوي کمپاین 14 ورځې مخکې پیل شو. موخه یې د ښځو له حقونو څخه د دوی پوهاوی بلل شوی. اوس چې دغه کمپاین پای ته رسېدلی، دلته یې حکومتي چارواکي ورڅخه ښه زړه نه لري. کابل کې د سویډن سفیر وایي د سولې په خبرو کې د میرمنو لږه ونډه د منلو نه ده او حکومت باید دغه بهیر کې د میرمنو ونډه پراخه کړي. بل لوري اروپایي ټولنه وایي لیواله ده د حکمتیار په مشرۍ حزب اسلامي سره د سولې د هوکړه لیک د پلي کولو په برخه کې ونډه ولري. د ولسمشر میرمن رولا غني هم ټینګار کوي چې د سولې د بهیر رامنځته کیدل هم باید له کورنیو او د ټولنې له منځه پیل شي. د سولې په خبرو کې د ښځو د منځګړتوب ونډه د دغه پروګرام عنوان ده چې په کابل کې د سویډن د سفارت لخوا د اروپایي ټولنې په مقر کې جوړ شوی. ډیرې ښځې سوله ډیره. په کابل کې د سویډن سفیر د سولې د خبرو په بهیر کې د ښځو لږه ونډه د منلو نه بولي او د ښځو د ډیرې ونډې غوښتنه کوي. د سولې د ټینګولو لپاره نشو کولی ومنو چې د ټولنې نیمایي چې راتلونکي اغېزمنه ده لرې پاتې شي. په ټولنه کې د ښځو شتون یوه هوشمندانه سیاست ته اړتیا لري. سوله یوازې د جګړې په پای ته رسېدو سره لاسته نه راځي، بلکې باید په سیمه ییزه کچه هم منابع وویشل شي. د ولسمشر میرمن رولا غنی هم ټینګار کوي چې سوله باید له کورنۍ او ټولنې پیل شي. تاییس که صلح امرای دشمنای ما هستن، ولی صلح هم د مابین جامعه ما باید باشه. ما باید که یاد بگیریم که چطور امرای همسایه ما، امرای افراد خانواده ما چطور با آرامی و با خوشی حل مشکلات ما کنیم. د دې په خوا کې اروپایي ټولنه وایي چې له جګړې څخه د طالبانو مخ اړولو او سولې ته د مخه کولو لپاره د حکمتیار له حزب اسلامي سره د سولې د هوکړې د موادو د پلي کولو د ونډې په هڅه کې دي. موږ فعلا د داسې ونډې په اړه فکر کوو څو له دې لارې اروپایي ټولنه د حکمتیار له حزب اسلامي سره د سولې د هوکړې د پلي کولو سره ممکن ګام پورته کړي، څو له دې موخې سره وکړای شو چې طالبان د جګړې پرېښود او سیاسی بهیر مخ اړولو ته وهڅوو. سره له دې چې حکومت او هم ملګرو ملتونو د سولې په خبرو کې د ښځو پر ډېرې ونډې ټینګار کړی، خو په عمل کې هر کله چې خبرې پیل شوي ښځې پکې غیب وي.
تر راتلونکو څه کم درو میاشتو به د پارلماني ټاکنو نیټه په ډاګه شي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي ډېر ژر به د پارلماني ټاکنو د ترسراوي په تړاو له حکومتي بنسټونو سره خبرې وکړي. دا په داسې حال کې ده چې وړاندې ولسمشر غني دولتي بنسټونو ته امر کړی و څو د ټاکنو د ترسراوي په برخه کې له ټاکنیزو کمیسیونونو سره همکاري وکړي. د ټاکنو د نوي کمیسیون د کال له پایلې څخه باندې درې اونۍ تیریږي. اوس د ټاکنو خپلواک کمیسیون ټینګار کوي چې په جدي توګه د نوي کارکوونکو د ګمارنې، د رای ورکولو د اوزو د ټاکلو، د رای ورکوونکو د نوملړ د جوړولو، د ټاکنو د نېټې د اعلام او د دارالانشا د مشر د ګمارنې په اړه کار کوي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي چې راتلونکو درېو میاشتو پورې به د ټاکنو د ترسره کولو نېټه مشخص کړي. اساسا قانون به ما در خلال 90 روز ما را مکلف ساخته کی کارا باید انجام بدیم، لیکن ما کوشش ما این است که چون مردم ما اعتماد اونا حاصل شوه کوشش میکنیم که به زودترین فرصت انشاءالله در این خلال 90 روز یا 3 ماه قبل از او انشاءالله به یک نتیجه بهتر برسیم. دا په داسې حال که ده چه تر اوسه ده نوی ټاکنیزو کمیسیون نو په اړه بی‌باوری شته. 5-6 شرطی که برای انتخابات برگزاری انتخابات پارلمانی در فرمان آمده اونا عملی ساختن چم کار ساده نیست. مثلا ثبت نام رایندندگان در محل، توزیع کارت جدید، به طور مثال تقسیم کردن افغانستان به 149 حوزه، اینا کارهایی است که در زبان آسان است. اینا را تطبیق کردنش، عملی کردن از این کار ساده نیست، زمانگیرتر است. که چیرې د ټاکنو خپلواک کمیسیون د پارلماني ټاکنو د ترسره کولو په مهال ویش بریالی شي، اوسنی پارلمان چې د ټاکنو د نه ترسره کولو له امله یې څه باندې کال کېږي چې کار ته یې دوام ورکوي، خپل کار به پای ته ورسوي. او اوس هم دا چې تعصب او بې اتفاقي د اسلامي ارزښتونو خلاف دي. د ولسي جرګې غړي د اسلام د ستر پیغمبر صلی الله علیه وسلم د مبارک میلاد لمانځنې په مراسمو کې د دغه مطلب په څرګندولو سره وایي چې د افغانستان د خلکو دښمنان په تعصب او بې اتفاقۍ سره هڅه کوي چې افغانستان برخې برخې کړي. د جرګې د یو شمېر غړو په باور افغانستان او نړۍ کې ډېری مسلمانان د قرآن کریم د لارښوونو پر بنسټ چلند نه کوي. نو ما ویل چې دا خاص ځای نه دی. د ولسي جرګې لخوا د مولود شریف لمانځل پیغمبر سنت دلته د اسلامي احکامو او د حضرت محمد صلی الله علیه و سلم لکړنو یادونه کیږي. خو د اسلامي احکامو نه پلي کول او د مسلمانانو ناوړه کړنې په جرګې کې له نیوکو څخه دي. حق برادری یکدیگر را کاملا رعایت میکنیم. دوچار بیماری نجات پرستی نیستیم. دوچار بیماری نفس پرستی و نفس پرستی نیستیم. رشوت در کشور ما کمتر خورده می شود. یعنی یا که در مسجد هم می رود ولی رشوه می خورد. مامور رشوه خار حیوان لاشه خار است. وای چه اسلام د سول دین دی. خود زین د اسلام په نوم د افغانستان د خلکو ترمن تفرقه را منسته کوي. دشمن می خواهد با ایجاد تفرقه های قومی، لسانی و نژادی ما را پارچه پارچه بسازند، جلوی اتحاد و اتفاق ما را بگیرند و جنگ های ذات البینی را در میان ما دامن بزنند. من یقین کامل دارم که ما زمانی می توانیم از این بدبختی ها نجات یابیم که حکم آیه متبرکه انما المؤمنون اخوتون را بالای خود تطبیق کنیم، برادرانه و برادروار زندگی نماییم. دوی په افغانستان که د خلکو په تیره د مذاهب ترمنځ په یووالي ټینګار کوي او له خلکو غواړي چې باید د تفرقې له لارې دښمن ته زمینه برابره نه کړي، سره له دې چې دوی په افغانستان کې د شیعه او سنی ترمنځ د اختلاف له نشتوالي خوښي څرګندوي. هېڅکله دې ته اجازه نه ورکوو چې د سنی او د شیعه په نوم باندې په افغانستان کې یا نفاق او شقاق ته لمن ووهلی شي یا جنګونه وشي. دلته دا ټول موږ څنګ تر څنګه پاتې شوي او همدغسې به دغه د فتنو په دور کې خپل خلق دې ته تشویقوو چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په سنت او سیرت عمل وکړي او دلته د جنګونو مخه ونیولی شي، صلح لري شي. د تېرې یکشنبې په ورځ ولسمشر غني هم سوله د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د پیروانو په خیر بللې وه او جګړه یې شر. نوموړي دغه راز له وسلوالو مخالفینو غوښتي وو چې له وژنې لاس واخلي او د سولې له بهیر سره یو ځای شي.
د پلازمینې او د ولایتونو د بار وړونکو موټرو د چلوونکو ټولنه وایي د هیواد په لویو لارو کې له بډې اخیستو اندېښمن دي. دوی له حکومته غواړي چې ژر دې د ناقانونه پیسو اخیستنې مخنیوی وکړي. دغه راز د ترانسپورت وزارت د هیواد په لویو لارو کې بډې اخیستل په یوه ډول مني او زیاتوي چې پرونی لاریون په ټول هیواد کې د څه باندې 200 ترانسپورتي شرکتونو د لغوه کېدو له امله و چې مالیات نو پرې کړي. د هیواد په لویو لارو کې د بار وړونکو موټرو له چلوونکو د ناقانونه پیسو اخیستنې په غبرګون کې اعتراض. د کابل او د یو شمېر نورو ولایتونو د بار وړونکو موټرو چلوونکي په دې ځای کې راغونډ شوي او له حکومته غواړي چې د دوی ستونزو ته رسېدنه وشي. لکه د تورخم نه چې راتاو شي د کابل د پولي چرخي پورې او بیا د دیساوس پورې او داسې کمربندونه کم چې دي د دې سره موږ ډېر په عذابي. موټرای خدا کلش توقف داده، کار بندیز اعلان کړه، ای به فشار تلامامت او یا به فشار امنیتی ملی او یا به فشار دیگه ای موتروانه که مشکل حل نشوه هیچ وقت حرکت کده نمیتونه و نمیکنه. د کابل ولایتونو د بار وړونکو موټرو چلوونکو ټولنه ادعا کوي چې په هیواد کې د پولیسو او سیمه ییزو زورواکو لخوا ناقانونه پیسې ترې اخیستل کیږي. ما میخوایم که مشکلاتی که عملا سر مردم موجود است و خازی است و بعضی مافیای شخصی گروپی شخصی هم که این مسئولین شریک است در شرق و خازی های پولیس بسیار مسئله عمده است. در دروازه که ما عریضه ما را پیش کردیم، عریضه دادیم، باحساس نشد، پرسان نشد، عدس کاغذ پرانی بیخی به سطو آمدیم، دیدیم که دیگه چاره نیست جز دربار خدا. ورته مهال د ترانسپورت وزارت په یو ډول د خبرې منی خود پرونی اعتراض لامل یو بل څه یادوي. د ای اواخر اقتداد اشخاص و افراد غیر مسئول این اخاذی ها از طرف امنا صورت می گرفتن. تا حال اونا به نام شرکت، به نام اتحادیه ترانسپورتی، به نام موتردار از موتردارا به هر عنوان پول می گرفتن. این یک نوع اخاذی بود، آزار و اذیت می دادن. ای اشخاص و افراد فعلا پای دستش قطع شده از ترانسپورت. هیواد که د بار وړونکو موټرو د چلوونکو ټولنې اعتراض داسې مهال دی چې حکومت تر اوسه د هیواد په لویو لارو کې د ناقانونه پیسو د اخیستنې په برخه کې هیڅ غبرګون نه دی ښولی. د روسیې او امریکا مخامخېدل به په پایله کې افغانستان د سوریې له برخلیک سره مخ کړي. د پوهنتون یو شمېر استادان له طالبانو سره د سوریې اړیکه د روسیې اړیکه د هیواد راتلونکي لپاره په تاوان بولي او ټینګار کوي چې روسیه په افغانستان کې د جګړې د زیاتوالي او د خلکو د وژنې په هڅه کې ده. له دې سره سم استخباراتي شنونکي باور لري چې د ملي یووالي حکومت نشتون او د پیاوړو قدرتونو مخامخېدل له هیوادونو فرصتونه اخلي او په هیواد کې به د شته ناورین لامل کیدلی شي. طالبانو سره د روسی اړیکه د افغانستان د حکومت او خلکو لپاره نوې ننګونه. وروسته له هغه چې روسیې په ډاګه کړه طالبانو سره اړیکه لري، په افغانستان کې د جګړې د پیچلتیا اندېښنې لا ډېرې شوې. یو احتمال دا ده چې کیدای شي افغانستان د سوریې له برخلیک سره مخ شي. از یک طرف حکومت افغانستان ادعی در درون حکومت سفارش ترور به طالبان بدن و داعش پروری بکنن و از سوی دیگر کشورهای خارجی هم عین همین رابطه را با یک بخش دیگر برقرار بکنن و یا با طالبان وارد گفتگو شوند، هزینهش را مردم افغانستان میپردازه. آنچه که در سوریه و در عراق و در جاهای دیگر اتفاق افتاد ریشه در سیاستهای داخلی حکومتهایشان داشت. د روسی سفیر تیرشان به د مشرانو جرګې نړیوال اړیکو کمیسیون ته بلل شوی و او د روسی د سیاست په اړه خبرې کړي. خو په رښتیا طالبانو سره د روسیې د اړیکې لرلو موخه څه ده؟ روسیه میخواهد که جنگ را که علیه امریکا در شرق میانه شروع کرده او را ابعاد جدید بده. بنان به اقدامات متوسل میشه تا میدانهای جنگ وسیع بسازه و به این ترتیب برای امریکایا و مجموع برای ناتو پرابلم ایجاد بکنه. به عقیده ما متاسفانه که اقدامات روسیه با وجودی که ظاهرا سفیرش میگه که ما برای صلح اقدام میکنیم، جنگ وسعت میده و خونریزی را در افغانستان تشدید میکنه. د دې په خوا کې منځني ختیځ کې اخوډب د دې لامل شوی چې روسیه له 2009 کال راهیسې طالبانو سره اړیکه ونیسي. د استخباراتي چارو شنونکي وایي د حکومت نشتون او د لویو هیوادونو مخامخېدل هیواد له یو بل کړکېچ سره مخ کړه. نبود یک حکومت ملی و کارا که بتانه
وضعیت را مدیریت کنه، یقینا افغانستان بحرانش تداوم پیدا میکنه و ما در تقابل منافع قدرت ها قرار داریم. نیوازی دا ایران حمله طالبانو په ملاتړ تورن شوه او ویل شوی چې دغه هیواد د افغانستان په لویدیز کې طالبانو ته وسلې ورکوي. تر دې وړاندې د افغانستان حکومت غوښتنه کړې وه چې دولت دې له دولت سره اړیکه ولري. اوس به ولیدل شي چې طالبانو سره د روسیې اړیکو لرلو په اړه د افغانستان حکومت څه اقدام کوي او آیا افغانستان به د سوریې له برخلیک سره مخ شي؟ د نن ورځې خبرونه مو په همدې ځای پای ته ورسېده، خو تر لنډې دمې وروسته د خبر څنډه خپرونه ده. که مو غوښتي وي نو راسره مل اوسئ. د ټاپي پروژه چې د ترکمنستان، افغانستان، پاکستان او هند د نومونو د لومړنیو تورو لنډیز دی، د دې هیوادونو ترمنځ د ګازو نلیکې ته وایي چې د دغې پروژې کار پیلې ده. عملي جنبې تړون د اړوندو هیوادونو هیواد مشرانو ترمنځ د ترکمنستان په عشق آباد کې لاسلیک شو. ویل کېږي چې دا پروژه به کابو دیرش کاله دوام وکړي او په دې کې به شاوخوا 15,000 کسانو ته په افغانستان کې د کار کولو زمینه مساعده شي. د دې پروژې د ګټې اخیستنې وروستۍ نیټه د 2020 کال تر پایه پورې اټکل شوې، خو کابو یو کال کېږي چې د ټاپي پروژې د کار د عملی چارو ډبره کېښودل شوه، خو د یو کال په تیریدو سربیره د کار عملی چارې لا هم نه دي پیل شوې. خو دا چې د دغې پروژې د کارونو عملی چارې ولې په ټپه درېدلې، افغانستان د دغې پروژې په عملی کولو کې تر اوسه کوم کارونه ترسره کړي، دا او دې ته ورته پوښتنې به د همدغې موضوع په اړوند له خپلو میلمنو سره وشاربو. نو د خبر څنډه ته ښه راغلی. په خپرونه کې راسره میلمانه دي هر یو د اقتصادي چارو کارپوه هاشم رسولي او دغه راز د سیاسي چارو کارپوه حسن مبارک عزیزي. دوی ته ښه راغلاست وایمه. ښاغلی هاشمی رسولي، پیل به یې له تاسو څخه وکړم چې دغه پروژه چې یو کال مخکې کارونه یې پیل شو، یعنې د بنسټ ډبره یې کېښودل شوه، ولې تر اوسه په ټپه درېدلې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام خدمت شما و بینندگان عزیز و استاد گرامی. واقعیتی است که این پروژه از سالها به این طرف قرار است که عملی شود، ولی که بسیار مسائل و مشکلاتی هست که مخصوصا در کشور افغانستان و مخصوصا رقابت هایی که بین هند و پاکستان وجود داره، این به باور شخصی من این پروژه به زودی، آنچه که تاریخ شما گفتید هم، ما باورمند نیستم که کار عملی او شروع شود. دا خبری ویل شوی وی، یعنی ټاکل شوی وی چې دا غصیبه پر مخ وړل کیږي، خو یعنی یو کال کیږي چې اصلا د کار د پیلیدو خبره معلومه نه ده. بله، اصلا در اساس فیصله ای که تقریبا رهبران چهار مملکت به توافق رسیدن، فکر میکنم پارسال بود که در سال 2018 تقریبا کار عملی شروع شود، ولی بسیار مسائل و مشکلاتی ما پیشتر یادآوری شده، مخصوصا مسائل امنیتی در مسیر ایرا، باعث شده که حتی ما باورمند نیستم به اون سال 2018 هم این پروژه جنبه عملی پیدا بکنه. میخوایم یادآور شوم که پروژه تاپی از سال 1992 تا کنون زیر کار است. یک بار مسیرش تغییر کرد از مسیر ایران و بعد از او در سال 2011 به رهبران چهار کشور به شمول رئیس جمهور ما آقای کرزی در اون زمان در عشق آباد به همین مسیر اصلی که از افغانستان است تصویب کردند، قبول کردند و این مسیر مورد توافق قبول شد. تقریبا در حدود 20 و چند نشست تکنیکی بین مسئولین رد بالای کشورهای که در این مسیر هستن، همین چهار کشور، انجام شده، ولی هر بار با یک سری مشکلات موانع ما مواجه میشیم. حتی در مسائل مالی که یک بحثی بود که هر کشور سهم خود بپردازه، حتی ترکمنستان ای گفته در آخرین جلسه خود که بالاتر از 90% هزینه های این پروژه را هم بانک کشور ترکمنستان پرداخت میکنه. یعنی بسیار اراده قوی است در کشور ترکمنستان هست، ولی متاسفانه خیلی مسائل هست مخصوصا در افغانستان که این مسیر متاسفانه یک قسم تطبیق این پروژه را با مشکلات مواجه کرده. مسائل امنیتی هست، نبوده یک مثلا پالیسی مشخص از طرف حکومت افغانستان است که یک اراده قوی که چگونه میتونه که مزیر ساختارهای لازم در امی مسیر ایجاد بکنه و یا مثلا مسائل مشکلات از همچنین رقابت های بین هند و پاکستان هست سر این مسائل. اینا باعث شده که این پروژه به زودی من باورمند نیستم که عملی شد.
هنی اساسی ستونزه په کوم ځای کې ده چې ولې دغه پروژه چې تاسو وایې لاټکل شوی و چې په 2013 کال کې کال کې عملی چاري پیل شي نه پیلېږي؟ اصلي ستونزه په کوم ځای کې ده؟ اصلي موضوع یې است کې بیشترین همي مسائل امنیتی است در مسیر راه افغانستان کې است. کشورهای دیگه خیلی باورمند نیستند که حکومت افغانستان بتونه در تامین امنیت ای را کار عملی انجام بده. البته حکومت افغانستان ادعا میکنه که بیشتر از 10-12 هزار نیرو ما تخصیص میدیم، یا ادعا میکنه که ما شرکت های بزرگی را برای تطبیق یا عملی ساختن اون آنچه که سهم افغانستان است، پروژه‌ای که در خاک افغانستان است، ما اونها را به صلاح جذب کردیم. در آخرین صحبت های رئیس جمهور که این موضوع را یادآور شدند که ما شرکت های خصوصی را در تطبیق این پروژه های بزرگی که مخصوصا پمپ استیشن هایی که در مسیر راه است ما جذب کردیم، ولی واقعا به صورت عملی ما کدام چیزی را ندیدیم، یا کدام شرکت بزرگی بیاید و ادعا بکنه که در این قسمت ما یک تفاهم امضا کردیم، یک قرارداد امضا کردیم که با این کار میکنیم. این مسائل خیلی در عمل ما نمیبینیم متاسفانه، یا اگر هست لطفا حکومت با مردم شریک بسازن که مردم یا مطمئن شوند که در این شرکت خصوصی با این ظرفیت، با این سرمایه گذاری قرار است این پمپ استیشن در این جای بسازه. مثل که ما چند وقت پیش دیدیم شرکت های بزرگی مثل شرکت الکوزای، شرکت غزنفر یا بسیار شرکت ها آمدن و قرارداد امضا کردن و مردم دیدن که همین یک پروژه لاغل استارت شروع شد، ولی در مورد تاپی تا امروز فقط روی صحبت است، روی حرف. بله تاسو هم نکم خغلی عزیزی، لسیاسی اړخه به د دغه پروژه د عملی چارو کاینه پیل کول پر سیمه ساغیز ولري. بسم الله الرحمن الرحیم، نیکی هلی و رحمت وړاندې کوم تاسو ته. میز کې راسره محترم درانه میلمانه ته او کارکوونکو او لیدونکو ته. د ټاپي پروژه د افغانستان دپاره یوه ډېره مهمه پروژه ده، نه د افغانستان دپاره بلکې د څلورو هیوادونو دپاره چې په دې کې شامل دي، مهمه پروژه ده. او دا پروژه په سیمه ییز تعادل کې ډېر مثبت رول لوبوي، د همکاریو د زیاتوالي دپاره یو ښه شروع وه، او هغه مشکلات چې په منطقه کې مونږ د ځینو هیوادونو ترمنځ لرو چې اوس هم د پراکسی وار یا د نیابتي جګړې په شکل کې دلته په مخ باندې بیایي، او متاسفانه افغانستان یې د خپلو منفي رقابتونو میدان ګرځولی ده، کولای سي د اقتصادي او تجارتي ترانزیټي لارو او داسې د پروژو لکه د ټاپي پروژه په دو باندې کولای سي چې هغه تهدید او هغه شدید حالت د تهدید چې ده هغه یو څه کم کړي. خو که بیا نور هیوادونه چې په څنګ کې راسره دي، که هغه دوی مرحلې ته مونږ پرېږدي او افغانستان په خپله باندې د یو مهم کرکټر رول لوبوي، او دغه ټول مسایل د افغانستان چې هغه کوم مهم ستراتیژیک موقعیت لري، دغه مسایل د منطقې په سطح باندې باید مهار کړي. مونږ همدا پروژه چې افغانستان یو داسې جګړه ځپلی او زخمي هیواد ده چې مونږ ډېرې زیربناوې له لاسه ورکړي دي په دو جګړو کې، او اوس هم د ثبات خوا ته کوشش روان ده، اما ثبات نه لرو، نه اقتصادي لرو، نه سیاسي لرو. او دا پروژه به مونږ د 4.5 میلیونو ډالرو په ارزښت باندې افغانستان ته یعنی ګټه رسوي، د دې تر څنګ چې افغانستان به هم له ګاز څخه هم استفاده کولی شي. دا ولایتونه لکه چې په کومو ولایتونو باندې دې مسیر ده، لکه فراه، هلمند، قندهار او هرات ولایت چې بیا به د پاکستان د کوټې له لارې هند ته لیږدول کیږي. متاسفانه د دښمنانو لخوا په دغه اواخرو کې له دې پروژې له افتتاح وروسته شدید جنګونه پیل شول، او اوس هم دوام لري. د حکومت لخوا هم دغه جګړې چې ښاغلی عزیز تاسو یادونه وکړه چې دغه پروژې د قرارداد څخه یا له شروع کېدو څخه وروسته پیل شوې، علت یې وروسته پیل نه شوې، زما خبرې ته متوجه نه وې. جګړې شدت اختیار کړلو، یعنی د دغه د جګړو د دغو شدتونو لامل هم دغه پروژه کېدای شي، کنه نورې خبرې هم د دې تر څنګ دا یو جز ده. موږ څو لسیزې په جګړه کې ښکېل یو، د دې عوامل او علتونه زیات دي.
منطقوی رقابتونه دی، نړیوال رقابتونه دی او نړیوال منفی رقابتونه متاسفانه په دې منطقه کې او تر ټولو درون پیټی چې دی په موږ باندې د افغانستان یعنی دغه ډېر مهمه نقطه چې د افغانستان هغه ستراتیژیک موقعیت په آسیا کې او د زبرو ځواکونو د نړیوالو ناظمینو لپاره قابل د توجه ده او دوی د ترجیح ورکوي د خپل منافع په دې منطقه کې چې څه وخت لټوي نو د همدغه ستراتیژیک موقعیتونو څخه د استفاده کوي نو موږ افغانستان حکومت باید خصوصا له دغه نوي حکومت راتګ سره توقع همدا وه چې دوی به اقتصادي او سیاسي مدیریت د جګړې په خپل لاس کې واخلي او دغه نړیوال قوتونه چې دلته خپل رقابتونه کوي په هغوی او د هغوی د مهارولو دپاره به ظرفیتونه پیدا شي او د منطقې په سطحه باندې به یو واضح او تعریف شوې ستراتیژي باید ولرو موږ باید د تهدید او د منفي رقابتونو په ځای باندې د همکاریو مرکز باید وګرځېږو او هغه بد حالت چې د پاکستان او د هند په منځ کې واقع ده او په غیر مستقیمه توګه په افغانستان کې دوی خپلې جګړې ته دوام ورکوي له کنټرول لاین جګړه راویستله په ډیورنټ لاین باندې تماموي نو دغه ټولو شیانو ته په پام سره باید افغانستان حکومت په دې کې سنجیده واوسیږي چې دې اقدامات ترسره کړي او خپل مهم رول باید ادا کړي د ټاپي پروژه د دې حکومت نه بلکې لکه مخکې چې هم اشاره ورته وسوه دا طرحه په 1990 کې دغه طرحه وړاندې شوې وه په 2010 کال کې دغه هوکړه وسوه دا تعهد وسو چې په 2014 کال کې به د دې پیل او په 2019 کې به دا ګټې اخیستنې ته سپارل کېږي اما د منطقې د منفي رقابتونو چې هغه یو جز د نامنۍ ده چې هغه په هغه یو جز حسابیږي دوی دې ته یعنې دغه پروژه یې ډېره په تعویق کې واچوله او تیر کال موږ بیا د دې افتتاح وکړه چې دا به په راتلونکي په 2013 کال کې به پیل او په 2020 پورې به دا تکمیل شي لکه څنګه چې په 2014 او په 2019 څخه موږ واوښتل یعنې تطبیق نه شوه تعهد همدا شوی و زه هم فکر کوم چې که همدا حالت جریان پیدا کړي نو موږ به د ناامیدۍ په یو داسې ګرداب کې غرق سو چې بیا به د حال او د راتلونکي په اړه باندې فکر نشو کولی بل تاسو ښه نړۍ مننه کوم اوس مهال لنډه دمه لرو تر دمې وروسته بس ته دوام ورکړو بیا هم خرغلاست خغلی رسولی هغه کوم شرکتونه چې باید دغه پروژه پر مخ یوسي هغه شرکتونه ټاکل شوی دي او که هغه شرکتونه ټاکل شوی دي د دغه پروژه پیلیدل به څومره کسانو ته یوازې په افغانستان کې کاري زمینه یا اسانتیا برابر کړي یک میخوام یک مثال مختصر درباره این پروژه بگویم که این پروژه در مدت 30 سال 33 میلیارد متر مکعب گاز از زمین خط مسیر میگذره و هر سه کشور سهمی مساوی دارند در روی پرانسیپ کلی که 11 میلیارد متر مکعب گاز استفاده کنند ولی متاسفانه افغانستان نه ظرفیت جذبه گاز داره و نه توانمندی به هر حال استفاده از او گاز بنابراین سهم افغانستان هندوستان و پاکستان استفاده میکنند و افغانستان در 10 سال اول 500 هزار متر مکعب گاز و همچنان زیافه میشه تا 1 میلیارد متر مکعب گاز و 1.5 میلیارد متر مکعب گاز استفاده میکنند و چیزی که در حدود 400 میلیون دلار فکر میکنم مقه ترانزیت دریافت میکنه سوال کلان اساسی است که افغانستان امو 500 هزار متر مکعب گاز را هم نمیتونه جذب بکنه با کدام سیستم یا انفراستراکچر مطمئن گاز میخواد که جذب شه متاسفانه در حکومت در این یک بخش از موضوع بخش دومی است که این پروژه برای 12000 نفر شغل ایجاد میکنه چه نیروهای امنیتی چه کسانی که برای تامین یا مینتیننس و نگهداری از این پایپلاین کار میکنه در این مسیر 12 پمپ استیشن ایجاد میشه فکر میکنم 5 تاش در داخل خاک افغانستان است که در همین 5 تا برای ایجاد از این برای نگهداری از این حدود 2 میلیارد دلار سرمایه‌گذاری کار است سوال مهمتری است که چیزی که شما گفتین شرکت هایی باید بیاین و این پمپ استیشن ها را ایجاد بکنن و تامین نگهداری از رو به عهده بگیرن ولی در افغانستان پالیسی قانون مشارکت سکتور خصوصی و عامه وجود ندارد وقتی که همچه قانونی وجود نداشته باشه شرکت های بزرگ
برای ایجاد پروژه های بزرگ مثل تاپی در افغانستان با کدام اطمینان بیاین سرمایه گذاری کنند. امروز پالیسی مشارکت سکتور خصوصی عامه یا پی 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 که به اون میگن در به صورت در شورای وزیران تصویب شده پالیسی، ولی پالیسی باید قانون شوه، در پارلمان تصویب شوه، به توشیر رئیس جمهور برسه که یک شرکت خصوصی و یک کنسرسیوم از یک شرکت های خصوصی با یک اطمینان خاطر به اساس بدار روشنه یک قانون بیان سرمایه‌گذاری کنه. این وجود نداره در افغانستان. و حالا زمان اگرچه که ما امیار آساسا به این چیزی که استاد بزرگوار تشریح کردن که ما همچنان فرصت چیزا دست میدیم و به خاطر خب باعث یک نامیدی هست، ولی یک فرصت طلایی هم برای افغانستان است. این نگفتن مانه افغانستان میتواند در این فرصت سر قوانین خود کار بکنه، پالیسی پی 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 را ایجاد بکنه، شرکت های خصوصی را دعوت بکنه، در روشنی قانون در تامین امنیتی که 12000 نیرو قرار است امنیت تامین بکنه، این پمپسیشن ها ایجاد بکنه، این خطر ایجاد بکنه و انفراستراکچر را جور بکنه. شما ببینید امروز اگر یک شرکت خصوصی شروع بکنه و در تمام شهرهای افغانستان نلکشی بکنه، خانه به خانه، به شرکت های بزرگ، به بسیار مسائل دیگر آماده بکنه، وقتی گاز مسیر شروع شوه زیر ساختار آماده است، گاز حکومت افغانستان به شرکت های خصوصی میفرشه، شرکت های خصوصی قبل از قبل زیر ساختارها را جور کرده، به خانه ها توزیع شده و مثل که در ایران است، مثل که در کشورهای دیگر هست، گاز وارد میشه. حتی اونمو سهمی که قرار است افغانستان داشته باشه 11 میلیارد متر مکعب او را هم میتونه بخش از این میشه بگیره. ولی اگر ما حالا منتظر ازی باشیم که کی بانک توسعه آسیایی یا کی ترکمنستان شروع میکنه همین نل بیاره، این ما فرصت در دست دادیم. امیان زمان عزیز که تا 2 سال تا 3 سال تا 4 سال این پروژه کار عملی شروع شه، ما کار خانگی خود انجام بدیم، چه در بحث قوانین، چه در بحث زیر ساختارها. متاسفانه یعنی تاسو فکر کوی چې موږ لا هم وخت لرو که دغه پروژه کار پیل نشي، افغانستان باید ځان دې ته چمتو کړي سو د دغه پروژه د کار کولو لپاره چمتو وسی، او هغه سنتیاوی چې باید رامنځته شي د عملی چاري لپاره هغه باید رامنځته کړي. یعنی هغه بیا نه وخت نه دی چې دغه کار پیل شي. هنوز ما گفتم که 2 سال 3 سال برای یک آمدن اطمینان شرکت های خصوصی است و زمان کافی داریم که ما بتانیم که در زمان عملی شدن این پروژه ما کار خانگی خود انجام بدیم، کارهایی که در داخل خاک افغانستان لازم است از طرف حکومت افغانستان، طرف سکتور خصوصی افغانستان میتونه انجام شوه. پیشتر گفتم زیر ساختارها و منیستراکچری که شبکه توزیع گاز خیلی مهم است. امروز گاز ما ترکمنستان وارد میکنیم در بالون، در تانکر، و او را توزیع میکنیم به بالونای گاز خرد. به این سیستم ما نمیتونیم گاز عظیمی که از ترکمنستان میاد رو جذب بکنیم، باید شبکه های بزرگی را در داخل شهرها، بخش در ساحات صنعتی، پارک های صنعتی ما قبل از قبل داشته باشیم. وقتی که گاز میایه هر چیز میشه، ما طبیعتا میتونیم که ادعا بکنیم که سهم ما به عنوان یک کشوری که از امی گاز استفاده میبریم باید بیشتر باشه. وقتی ظرفیت داریم طبیعتا هیچ کسی نمیتونه که به سهم افغانستان از بابت اونا اختصاص به خود داشته باشه. بله تاسو خمنه نکوم خغلی عزیزی دا چی په دې شک نشته چې هندوستان او پاکستان هم په دغه پروژه کې شریک دي، یعنی ګټې لري، او افغانستان فکر کوم چې 15 سلنه برخه په دغه پروژه کې لري. آیا دغه دواړه هیوادونه هم کوم مرسته کوي دغه پروژه په عملی کولو کې؟ دی باید دغه مرسته وکړي ځکه چې د توافق یې ځکه کړی دی چې دی باید یو بل سره همکاري وکړي، او دی خپل باندې هغه اړتیاوې چې دی په خپلو هیوادونو کې لري هغه باید پوره کړي. مخکې رسولي صاحب اشاره ورته وکړه چې موږ دغه فرصتونه چې په فعلن لرو دا باید له لاسه ورنه کړو. د دې تر څنګ هغه توافق چې د ټاپي پروژه د افتتاح په مراسمو کې وسوه، هغه دا هم وه چې د دې پروګرام تر څنګ به بیا لویې لارې هم جوړېږي د دې هیوادونو دپاره چې تاسره ونښلوي، ترانزیټي لارې امنیتي ځواکونه به هم د ساتلو لپاره ټاکل کېږي چې هغوی بالکل خو خیر خو یعنې د دې پروژې یو جز ده چې هغه کاریګر ده او نلدوان به وي امنیتي، هغه خو ټول په دې پروژه کې شاملې خبرې دي، خو تر اوسه فکر کوم چې نه دي ټاکل شوي. یعنې لو خبرې همدا دي چې دی به د دې هغې تر څنګ پروژې تر څنګ بیا لوی ترانزیټي لارو وعده هم کړې وه چې دغه باید د پاکستان او د هند او د افغانستان ترمنځ تر ترکمنستان پورې دغه لارې باید جوړې سي. دغه ټول د دې باعث کیږي چې دغه سیاسي تشنج چې په منطقه کې جریان لري د دې ګراف راټیټ کړي. نو زه امیدوار یم چې دا د دې پروژې
ګډ او شریک هیوادونه چې دي دا په دې کې مخلصانه واوسي یا خپل ظرفیتونه پیدا کړي په دې کې. مخکې هم په دې باندې بحث وشو چې موږ په دغه فرصت کې چې اوسیې لرو دا باید له لاسه ور نه کړو، موږ خپل آمادګي باید ونیسو او په جګړه کې ښکیل هیواد یو. زه په دې باور یم چې په فراه ولایت او هرات کې، قندهار او په هلمند کې چې کومه جګړه روانه ده، نو هغه مدیران چې د ولایتونو په راس کې دي هغه هم د دې خلک دي چې هغه په افغانستان په سیاسي وضعیت او په اقتصادي ارزښت دې پروژې پوهیږي. یعنی که زه ووایم چې د فراه والی او د هرات والی او دغه تعینات چې هلته سوي دي، زه د دوی په شخصیتونو او د دوی په ابتکاراتو او د دوی په نظریو باندې باور لرم، اما د دې پروژې لپاره امنیت تامینول دا ضرور خبره ده او په دې کې افغانستان باید په خپل برخه کې چې هغه پایپ چیرې تیریږي په دې ولایتونو کې، د دې د امنیت لپاره باید تدابیر ونیسي. بله ښاغلی، زه له تاسو څخه مننه کوم. ښاغلی رسولي، که تاسو ووایاست چې حکومت باید اقتصادي لحاظه کوم کارونه د دغې پروژې د عملي کولو لپاره ترسره کړي؟ باز هم تاکید میکنم که اول بستر قانونی یک سرمایه گذاری خارجی باید مهیا شود. در تمام کشورها ما همچین قوانین و پالیسی ها سال های پیش انجام شده. پروژه های بزرگ از شرکت های خصوصی میان سرمایه گذاری میکنند، سهمی را دولت داره، سهمی را سکتور خصوصی داره و سکتور خصوصی مطمئن است که ما یک شریک داریم، یک پارتنری در حکومت که سرمایه ما مسئول است، نام investment protection که میگن. ولی در افغانستان یک بحث بستر قانونی ازی وجود نداره. امروز شما دیدید که در معدن بزرگ مثل عینک چینایی آمدن سرمایه گذاری کردن، یک وزیری آمد تصویب کرد و یک قراردادی انجام شد، وزیر دیگر آمد او را قبول نداره. شرکت چینایی با یک دردسری مواجه است. این یک مثال است برای سایر شرکت های دیگری بین المللی که در افغانستان اگر می آیند با این مشکل قانونی مواجه میشن. دو، موضوع تامین امنیت است. حکومت افغانستان متعهد است که امین مسیر باید امن نگاه بکنه یا که یک اطمینان خاطر شود هم برای شرکت های خصوصی و هم برای پارتنرایش، برای کسان کشورهای پارتنر در این پروژه. و مسئله سومی است که حکومت افغانستان میتونه به عنوان یک نقش میانجیگری را داشته باشه بین کشور هند و پاکستان. هند و پاکستان در اصل خریداران گاز ترکمنستان هستند و اینها را میتونم متقاعد بکنم که شما این یک بازی برد برد است، کسی در این بازی بازنده نیست. گازی که ترکمنستان میآید، ترکمنستان علی بحث وقت شاید شما نباشه که چرا ترکمنستان حاضر است این همه سرمایه گذاری کنه. بالاتر از 80 تا فکر میکنم 90 فیصد پول پروژه را ترکمنستان گفته من پرداخت میکنم. مقصد امی باید عملی شود. ولی از سال 1992 تا حال ما سال 2016 هستیم، نزدیک 24 سال است که این پروژه به تعویق میفته. هر بار 21 جلسه تکنیکی و حدود 19 جلسه بین وزرا در کشورهای مختلف انجام شد، ولی امروز هر بار این پروژه به تعویق میفته. یک بحثی پاکستان فکر میکنم پارسال ایجاد کرده بود سر همه کنسرسیوم شرکت هایی که قرار بود کار بکنه، فکر میکنم شرکت ایتالیایی بود و او را هم قبول نکرد که نه ایر ما قبول نداریم، باید کنسرسیوم دیگه جور شد. بعد از او ترکمنستان گفت که اصلا همین بحثا را میکنار میگذاریم، پولش هم کلا ما پرداخت میکنم، اضافه شو بانک توسعه آسیایی پرداخت میکنن، مگه این پروژه باید عملی شه؟ چرا که ترکمنستان گاز عظیمی داره و نیاز به خریدارانی که مثل در جنوب آسیا بهترین کشورهای خریدار است. ولی یک رقابت های منفی هست، بیشتر عمدتا طرف پاکستان. بله، لطفا خواننده نکنید. نمیخواین این پروژه شه، ولی در نهایت خودشان بازنده هستند. ولی حکومت افغانستان و ترکمنستان به عنوان فروشنده و میانجیگر حکومت افغانستان میتونه بین دو کشور هند و پاکستان. بله، وقت ډیر کم دی. خغل زیکا پلاندو کی راته وایست چې په وروستیو کې د افغانستان او پاکستان ترمنځ اړیکې ترنګلی شوې دي، خرابې شوې دي. دغه پروژه کاملی شي د دواړو هیوادونو یا د درې واړو هیوادونو پر اغیزو به څومره اغیزه ولري؟ د تاثیرات یعنی مثبت لري، د دې پروژې تاثیرات مثبت دي او دغه سي تجارتي روابط کومګ یو لبل سره وساتو، نو ما مخکې اشاره ورته وکړه چې دغه تشدد سیاسي تشدد چې اوس دلته جریان لري دا د دې ګرافټ ټیټ سي.
ډیر زیاته مننه کوم. خبرونه مو په همدې ځای پای ته ورسیده. تر بیا خیچاري.